سهار مو په خیر. د یکشنبې ورځ ده، خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ. هوا هم په پلازمینه کابل کې سړه د بارښت اټکل هم شوی. که کوم کار لرئ چیرته ځئ نو کوشش وکړئ ګرم جامې واغوندئ. معلوماتي برخه ده. مینه اکبري سټوډیو ته راغله او به ګورو چې نن مینه غواړي د څه شي په اړه معلومات وړاندې کړي. مینه سهار دې په خیر ښایې؟ ډېره مننه، شکر جان ساعت بخیر، خپله بخیر راغلی. شکر اشمه جان بخیر راغلی. درنو لیدونکو زما سلامونه او نیکې هیلې هم ومنئ. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او ښایسته سهار به مو پیل کړی وي. نن مې هم وغوښتل چې د پرنجي یا هم د عدسې په هکله باندې تاسو ته معلومات درکړم. دا چې موږ ډېری کسان ورته عدسه وایي او د پرنجي په نوم باندې مشهور ده، موږ تاسو ورته پرنجی وایو. نو دا واقعا یو په ډېری کسانو کې ډېره شایع ده، یعنې هم ډېره زیاته ده. نو غواړم دا ووایم چې اصلي علت د پرنجي څه ده، څنګه رامنځته کیږي او څنګه کولی شو چې مخنیوی وکړو، د کومو کړنو یا د کومو خوړو څخه موږ تاسو ډډه وکړو. په پیل کې به ووایم دا پرنجی ناروغي نه ده، دا بلکې نورماله حالت ده، عادي حالت ده. ځینې کسان چې الرژي لري، هم حساسیت لري، نو همدغه حساسیت هم د همدې لامل کېږي چې موږ تاسو د ځینو بویونو یا هم ځینې عطرونو چې موږ تاسو حس کوو، دا بویونه دا هم د پرنجي لامل کېږي. او بل دا چې ځینې خواړه هم دي، کله چې موږ تاسو هاته د خوړو بوی په موږ تاسو باندې لګي نو د یو ډول پرنجی یا هم عدسه کوو. نو دا چې کوم شیان د همدې لامل کېږي، که څنګه چې یادونه مې وکړه عطر هم د پرنجي لامل کېږي، تر څنګ یې د ځینې خوړو بوی هم د پرنجي لامل کېږي. مرچ بالخصوص دغه مرچ چې کله موږ تاسو دغه تازه مرچ ماتوو، دغه بوی چې کله موږ تاسو باندې لګي کنه د بوی حس کوو نو پرنجی مو راځي. پرنجی چې دا خراب حالت نه ده چې موږ تاسو وایي چې دا زموږ ستاسو د روغتیا لپاره زیان رسوي، دا بلکې د روغتیا لپاره خورا ګټې رسوي. زموږ ستاسو په دماغونو کې چې مثلا کوم انتانات یا میکروبونه چې دي نو هغه د هوا له طریقه چې موږ تاسو تنفس کړي نو دا خو د ویښتانو مجرا چې کوم ده په مجراګانو کې خو یې بند پاتې کېږي، دا میکروبونه و ګرد و دوړې و خاورې چې کومې دي. کله چې موږ تاسو پرنجی کوو د همدې پرنجي په واسطه باندې دغه میکروبونه هر څه چې دي دا ټول له منځه ځي. او بل دا چې کله چې پرنجی کوو باید تل هڅه وکړو چې په لاس باندې یا هم یو دسمال ووسېږي، باید خپله پزه ورباندې خوله هم ورباندې پټه کړو، ځکه چې پرنجی ډېر زیات سرعت لري. هغه کیدای شي دغه انتانات او میکروبونه د یو بل چا مثلا یو بل څوک دغه وکولی شي تنفس کړي تر څو چې خدای مه کړه هغه کس هم ناروغه کېږي. تاسو هڅه وکړئ چې دسمال د پرنجي پر مهال باندې خپل پوزې او په خوله باندې ونیسئ. او بل دا چې ځینې وخت چې کله موږ تاسو خپلې د نجونې چې خپل وریځې مثلا په بروچینک باندې مثلا اوباسي، همدغه هم د پرنجي لامل کېږي. پوهېږي لامل یې څه ده؟ ځکه چې د پرنجي هم د پرنجي کول هم دا یو ډول اعصاب دي زموږ او ستاسو په ذهن کې، د بالخصوص دغه دماغونو پر مهال د همغه اعصابو رشتې هم دي. کله چې موږ تاسو دغه ویښته وباسو نو په همدغه ځای کې حتما دغه د پرنجي کوم اعصاب چې ده د همدغه اعصاب رشته تېره سوې ده، د همدغه رشتې له پاسه دا ویښته ده. کله چې د ویښته وباسو د پرنجي لامل کېږي. او ځینې وخت چې کله موږ تاسو یا دا ځای داسې کلک نیسو یو دفعې مو پرنجی راځي، ځکه چې دلته د اعصاب دغه پرنجي کوم اعصاب چې ده دغه رشته یې ده. او ځینې کسان چې د خپل د پزې ویښتان وباسي د ماشین په واسطه باندې یا هم د بروچینک په واسطه باندې، نو تاسو به امتحان کړي هم وي بیا ډېر پرنجی راځي، پرنجی په متواتر ډول سره. نو دا هم یوازینی لامل یې همدغه ده. او ځینې خواړه چې دي څنګه چې د مرچ یادونه مې وکړله او د ځینو خوړو یادونه مې وکړله، او ځینې کسان دي د خوړو تر څنګ بیل دا کوم نسوار چې دي کله چې د نسوارو دغه بوی د لرې نه پرې لګېږي دومره ورسره حساسیت لري چې د پرنجی دومره په متواتر ډول سره وي چې حتی د سترګو نه یې اوښکې راځي. نو دا هم یو ډول حساسیت ده. تاسو هڅه وکړئ چې د هغه شیانو پر وړاندې چې تاسو الرژي لري، حساسیت لرئ، ترېنه ډډه وکړئ او ترېنه لرې وګرځئ. او ځینې کسان دي چې دغه ځینې د عطرونو بویونه یا هم ځینې صابون چې دی یا پوډر چې دی موږ خپل جامې چې پې مینځو دا هم بد پې لګېږي په دې اندازه باندې چې دوی حتی پرنجی په دې اندازه کوي چې زړه یې ورسره درد کوي، حتی د نفس تنګوالی ورته رامنځته کېږي، دومره ډېر پرنجی کوي. نو تاسو هڅه وکړئ چې همدې شیانو څخه تاسو ډډه وکړئ تر څو چې خدای مه کړه ستاسو د روغتیا د خرابوالي لامل نه شي. ځینې ټکو ته باید یادونه وکړو چې ځینې غلطې عقیدې موجود دي د پرنجي پر وړاندې باندې. ځینې کسان وایي کله چې د همدې حالت سره تاسو مخامخ کېږي خپل سترګې باید زر پټې کړئ چې سترګې د سترګو کوم سپین چې دي د سترګې مو راونه وځي.
دا خبره هم بالکل غلطه ده او ځینې کسان چې کله همدې حالت سره مخامخ کېږي وایي صبر یا هم وایي میلمه راځي کله چې میلمه راځي دا د میلمه نښه ده دا خبره هم بالکل غلطه ده او ځینې کسان چې کله د دې حالت سره مخامخ کېږي وای حتما مثلا یا زما ذهني حالت ښه نه ده یا هم وایي چې والا د دماغونه مې خراب شوي دي یا هم ځینې نورې عقیدې په خپل ذهنونو کې لري دا عقیدې ټولې غلطې دي ناسمې دي یوازینی لامل یې هم دغه ده چې دا عادي حالت ده طبیعي حالت ده نورمال حالت ده او دا زموږ او ستاسو د روغتیا لپاره زیان نه بلکې ګټې لري موږ او تاسو ډېرې وخت خپله پزه مینځو دماغونه کش کوو نو دغه میکروبونه صحیح د له منځه ځي خو لیکن کوم انتانات او بکتریاګانې چې د هوا له طریقه موږ تاسو تنفس کړي هغه دلته په دماغونو کې هغه موږ تاسو نشو کولی چې د اوبو په واسطه باندې راوباسو هغه میکروبونه او انتانات همدغه پرنجی ده چې زموږ او ستاسو دماغونه چې کوم دي دا پاکیږي انتانات او میکروبونه بالکل له منځه ځي او ماشومان هم په ماشومانو کې هم دا یو نورمال حالت ده تاسو هیڅ ورته تشویش مه کوئ البته په یو صورت کې تاسو باید خپلو ماشومانو ته مثلا تشویش وکړئ ډاکټر ته یې ویسئ تر څو چې د دوی درملنه وشي بغیر له کوم دلیل نه د ماشوم پرنجی دا هم یعنی غیر نورماله حالت ده تاسو باید خپل ماشوم ډاکټر ته ویسئ او کله چې ماشوم ته مو شیدې ورکوئ هڅه وکړئ چې په سمه توګه باندې خپل ماشوم ته شیدې ورکړئ دغه طریقه یې زده کړئ او که نه خدای مه کړه دا شیدې چې په دماغونو کې بنده شي پرنجی خو پرنجی کوي او هم د ستوني د خرابوالي لامل کیږي او هم د ماشوم د روغتیا د خرابوالي لامل کیږي دې ټکو ته مو پام وکړئ البته یو څه چې د نورمال حالت نه زیات شي طبعا چې باید لاړ سو ډاکټر ته خو کوم ټکي چې ما وویلې دا ډېر نارمل ول هیله ده چې معلوماتي برخه مو خوښه شوې اوسېږي همکاران وایي وخت پای ته رسېدلی تاسو ته ښه وخت مننه ډېره مننه